طالب سیاسی مشران خپل ملګري او غیر مسلکي کسان مقرروي، خو ملا یعقوب بیا کار اهل کار سپارلو ته ژمن دی. دا چې تازه یې څه ویلي جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې طالبان د حکومت په بیلابیلو برخو کې خپل داسې کسان مقرروي چې آن ابتدایي زده کړې هم نه لري، کله چې مقرر شي نو د سواد کچې په ځای کې ورته د مجاهد او باسواده کلمه لیکلي وي، چې د طالبانو داسې غیر مسلکي ګمارنې د خلکو سختو غبرګونونو سره هم مخ شوي وو. او ویل یې چې د اسلام یو اصل دا دی چې کار باید اهل ته وسپاري، خو طالبان د اسلامي حکم برعکس اقدامات کوي. تازه خبر دا دی چې ملا یعقوب وایي کار اهل کار ته سپارل یو اسلامي امر دی چې موږ ورته ژمن یو. د دفاع وزارت سرپرست ملا یعقوب مجاهد ویلي چې کار اهل کار ته سپارل له قومي، سمتي او ژبني توپیر پرته یو اسلامي امر دی چې دوی ورته ژمن دي. هغه د هرات له 200 قل اردو څخه د لیدنې پر مهال زیاته کړې ده چې امارت اسلامي له هیچ چا سره د قوم، سمت او ژبې پر بنسټ چلند نه کوي. د نوموړي په وینا کار اهل کار ته سپارل کېدل یو اسلامي امر دی، امارت اسلامي دی امر ته ژمن دی او کارونه به اهل کار ته سپاري. د یادونې ده چې تر دې وړاندې یو شمېر خلکو شکایت کړی دی چې امارت اسلامي په ادارو کې پخواني لوړ پوړي کارکوونکي له دندو ګوښه کړي او پر ځای یې خپل هغه غړي چې په اړونده برخه کې مسلکي او لوړې زده کړې نه لري ګمارلي دي. په همدې حال یو شمېر هیوادوال وایي طالبان دې پخوانۍ ناکامې تجربې نه تکراروي، ګمارنې دې د خپلوۍ او اړیکو له نظره نه بلکې د مسلکیتوب له نظره وکړي، که نه نو هیواد با یو بل بحران ته لاړ شي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.